چه سوک تی چاته نوای ما ټول دنیا پیژنی سوک تی چاته نوای ما ټول دنیا پیژنی زخپل عنوان خپل مضمون یما پختون یما پختون یما او سپک نظر هم سترګې درنې کې چې راوګوري سپک نظر هم سترګې درنې کې چې راوګوري زه خدای زیږولې داسې درون یما پختون یما پختون یما او منګ محبوبې منګ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو من سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو زه د پښتنو سترګو مجلون یما پښتون یما پښتون یما او سود مې پچا نشي خپله یو بسره خاورم سود مې پچا نشي خپله یو بسره خاورم زه ګوره په دې کلک کارون یما پښتون یما پښتون یما ښاغلي خالد خان اسرت صاحب له بلنه ورکو چې راشي او موږ او تاسو ټول د خپل ترنم په زانګو کې وزانګئ د هر څه اول خو خپلو ټولو قدرمنو مېلمنو ته هرکلی وایم